بسم الله الرحمن الرحیم. موږ د ډایمنډ امبیګویټي او بیا د ډایمنډ امبیګویټي د پرابلم د ریزالو کېدو لپاره د پروګرام مختلف پروګرامینګ باندې موږ شو وکړو، د ډیمونسټریشن وکړلو. په د پروګرامینګ ایگزامپل کې موږ یو بل جنرالایز پروګرام ایگزامپل سره د ډایمنډ امبیګویټي او د هغه ریزالو کېدو کوشش کو. موږ سره یو جنرالایز د سټوډنټ کلاس دی. د سټوډنټ یې موږ سره ډیفرنٹ ګوره سټوډنټ نورمالي دلته موږ سره دوه قسمه سټوډنټ دي، یو هغه چې مطلب په خپل میرټس باندې راشي، یو هغه چې په سپورټس کوټه باندې راشي. خو که نیچر یو ګورې سټوډنټ خو دواړه هم دي. خو کله چې کله یو میرټ لیست جنریټ کیږي د سټوډنټ چې کوم مطلب په سپورټس باندې راغلي هغه ته د سپورټس په مت کې څه ایکسټرا مارکس ملاویږي. دا موږ سره چې کوم خلک اپلایګانې کې په سپورټس باندې چا اپلای وکړي په کوټه باندې وکړله، نو دا یو ټایپ ایگزامپل دی. اوس جنرالایز سټوډنټ کې به موږ سره د سټوډنټ ډیفرنٹ انفارمیشن فار ایگزامپل ادنامه درو نمبر. اوس دا نورم پکې تاسو اچالی شو جنډر ایډرس، خو بیا باسي مطلب کوم مین شی دا به پکې پاتې شي چې موږ پکې فیلډ زیات کړو. موږ پکې په لیمیټډ فیلډ باندې کوشش کړی چې دا پرابلم تاسو ته کلیر شي. دا د سټوډنټ کلاس هغه جنرالایز فیچر شول. دغه نه بعد موږ سره چې د جنرالایز چې کوم نیم دی او نمبر دی، دا که مطلب څوک سټوډنټ په سپورټس باندې راشي او که مطلب یو سټوډنټ په میرټ راشي، دا ډیټا خو دغه لپاره به وي. اوس د دغه ډیټا د انیشلایزیشن لپاره موږ سیټ سټوډنټ ډیټا یو فنکشن واخستو چې په دغه کې دوه پیرامیټر دي چې یو د سټرینګ ټایپ او دویم موږ سره د انټیجر ټایپ دی. اوس په د سټرینګ ټایپ چې کوم ویریبل دی په دغه کې چې کومه ډیټا راشي دا به نیم ته اساین شي، چې کومه په انټیجر ټایپ کې کومه ډیټا راشي دا به د انټیجر نمبر ته اساین شي. دغه د ډیټا د کوم چې موږ سره د سټوډنټ کلاس ډیټا ده دغه ډسپلی کېدو لپاره موږ سره چې شو سټوډنټ ډیټا یو فنکشن شولو. دا موږ سره هغه سوپر مین کلاس شولو. بیا دغه نه بعد موږ سره چایلډ کلاس دی. چایلډ کلاس موږ شی واخستو سپورټس هم واخستو. سپورټس موږ سره یو ډیرایو کلاس دی د څه شي د سټوډنټ. اوس موږ چې شی وکړو د ډیرایویشن چې کوم موږ وکړلو دا موږ ورچوال ډیرایویټیو کلاس جوړ کړلو د څه شي د سټوډنټ والا. اوس د ورچوال ډیرایویټیو کوم کلاس چې وي په دغه کې څه شی وي، په دغه کلاس کې به د سټوډنټ ټول فیچر کاپی کیږي، خو که د سپورټس نه بل کلاس کاپی کیږي او داسې یو بل کلاس هم ورسره وي او هغه کلاس ملټیپل انهیریټنس وي چې دغه سټوډنټ نه کاپی شوی نو دواړه کاپیانې به نه کاپی کیږي، یو کاپی به کاپی کیږي. اوس موږ سره په سټوډنټ کې په سپورټس کې به خپل څه فیچرز وي ځکه چې دا چې ډیفرنشیټ کیږي د سټوډنټس نه جنرالایز سټوډنټ نه په څه فیچر به ډیفرنشیټ کیږي. نو دلته موږ سره څه شی دی د سپورټس مارکس یو داسې فیچر دی چې دا ایکسټرا مارکس دي چې سټوډنټ چې څوک سپورټس باندې اپلای وکړي هغه ته ملاویږي. اوس دا سپورټس مارکس چونکې انټیجر ټایپ ویریبل دی دغه انیشلایزیشن لپاره موږ سیټ سپورټس مارکس په نامه باندې یو فنکشن واخستو. دا کې به انټیجر ټایپ څه سکورز راشي او هغه سکور به څه وکړي د سپورټس مارکس ته به اساین شي. ډسپلی کېدو لپاره شو سپورټس مارکس په دغه باندې به دا مارکس ډسپلی شي. دا موږ سره یو کلاس ورچولی موږ چې کړلو ډیرایو کړلو د سټوډنټ نه. یو بل کلاس ته اکیډمیک مطلب څوک په میرټس باندې په مارکس باندې په اکیډمیک باندې رادرومي. اکیډمیک کلاس ته اکیډمیک کلاس کې به دا یو خپل فیچر دی د بقایه موږ سره ورچوال انهیریټډ فیچرز دي د کوم د کلاس نه د سټوډنټ کلاس نه. خپل فیچر یې چې شي اکیډمیک سم مارکس پی وی هایست مارکس پی وی. دا مارکس د انیشلایزیشن لپاره موږ سیټ اکیډمیک مارکس یو فنکشن واخستو. انټیجر ټایپ ډیټا براشي دا به موږ سره په اکیډمیک انټیجر ټایپ ویریبل کې اساین شي. دغه نه بعد موږ سره اکیډمیک چې دا کومه ډیټا ده د دغه ډسپلی کېدو لپاره موږ سره شو اکیډمیک مارکس چونکې سنگل ډیټا موږ پکې سنگل ډیټا په د شو فنکشن باندې ډسپلی کړله. اوس موږ غواړو چې دا دوه چې کوم ډیرایو دي دغه لپاره موږ یو بل ډیرایو کلاس جوړ کړو. هغه ډیرایو لپاره به دا دواړه څه شي لکه بیس به طور بیس دی موږ سره سپورټس او اکیډمیک کلاس او هغه سپورټس چې کوم مطلب موږ کوم کلاس جوړوو هغه موږ څه نامه ورکړه ریزلټ یا فار ایگزامپل میرټ لیست. میرټ لیست چې جنریټ کیږي د شي د سپورټس سټوډنټ په لابم کې جنرالایز د سټوډنټ میرټ لیست جنریټ کیږي. دا چې جنریټ کیږي د شي په بیس باندې د اکیډمیک په بیس باندې د سپورټ په بیس. اوس چې اپلای په سپورټس کې نه کړي بس هغه کې مطلب دا سپورټس سټوډنټ چې کله موږ ریزلټ جنریټ کیږي په څه طریقه باندې جنریټ کیږي. نو دلته موږ سره انټرنلی موږ پکې شی واخستو یو خپل ډیټا ممبر هم واخستو انټیجر ټایپ دی ټوټل. دا ټوټل به موږ شی کو دلته به موږ کیلکولیټ کو مطلب دا چې کومه ویلیو ده دا اوس موږ نورمالي نه انیشلایز کوو. د سپورټس کوم مارکس دي او د اکیډمیکس کوم مارکس دي دغه نه به موږ انیشلایز کوو. مطلب دا چې دا دوه ویلیو به موږ سره الریډي بره موږ انیشلایز کړي دي چې انیشلایز کړي دي یو د یو کلاس ډیټا ده او دویمه موږ سره یو د سپورټس کلاس ډیټا ده او دویمه موږ سره د اکیډمیک کلاس ډیټا ده. دا دواړه به سره جمع شي او دا ټوټل چې کوم ویریبل دی دا به موږ ته انیشلایز شي. بیا به په ډسپلی فنکشن کې زه څه وکم د ټوټل مارکس په ډسپلی کم
او دغه نه علاوه به زه څه وکړم لاندې دا مطلب په دغه باندې به ماته د ټوټل مارکس ډسپلی شي لاندې به راشم مین له په مین کې مو د ریزلټ په نامه باندې څه جوړ کړلو د ریزلټ کلاس یو آبجیکټ جوړ کړو آر د آر سره به زه څه وکړم د سټوډنټ کلاس دا اوس کوم یو فنکشن دی دا هغه سنگل کاپي ده د هغه پیرنټ چې کوم سوپر کلاس دی د پرسن والا چې دا موږ سره سنگل کاپي شوې ده اوس دلته موږ سره دا د سپورټس کلاس فنکشن شولو دا د اکیډمیک اوس که موږ وکړو د آر دپاره موږ سره دا درې چې کوم فنکشن دي دا درې وړه کاپي شوي فنکشن دي دغه نه علاوه د آر د په موږ سره چې کوم خپل فنکشن دی دا کلکولیټ والا فنکشن د آر خپل دی دا درې موږ سره کاپي شوي دا خو ټیک ته ون ټایم به کاپي کیږي دا به ون ټایم کاپي کیږي نارملی دا ټو ټایم کاپي کیږي په ډایمنډ کیس کې چې دا موږ سره کوم کیس دی دغه د ون ټایم د کاپي کېدو لپاره موږ څه وکړلو چې په کوم کلاس کې هغه پیرنټ کلاس کاپي کیږي نو ځکه موږ ورچوال کیورډ ولیکلو نو په ورچوال کیورډ باندې څه وشولو چې دا دغه دواړو چې کوم چایلډ کلاس دی دا دواړه کاپیانې به نه کاپي کیږي سنگل کاپي به کاپي کیږي نو دلته موږ سره څه وشو دا باندې خو به موږ سره انیشلایزیشن وشي د سټوډنټ کلاس ته ډیټا بیا د سپورټس کلاس د ډیټا د اکیډمیک کلاس د ډیټا او چې کومې موږ سره په لاست کې ریزلټ کلاس ته د ریزلټ کلاس د ډیټا اوس به دغه نه بعد موږ شو کو ډسپلی به کو آر ډاټ شو سټوډنټ دا موږ سره د سټوډنټ کلاس فنکشن دی په دغه باندې په دا ډسپلی شي دلته په دغه چې ایرر نه ورکوي اټ مین چې دا سنگل کاپي شوی دی دا سپورټس خو به موږ سره الریډي د سپورټ کلاس فنکشن دی دا به موږ سره کاپي شوی دا اکیډمیک موږ سره د اکیډمیک کلاس فنکشن دی دا به کاپي شوی او ډسپلی خپل فنکشن دی زه به راشم دا پروګرام به کمپایل مکړلو کمپایلیشن کې څه وشو ایگزیکیوټیبل کوډ راول اټ مین چې کوډ کې دا مسله نشته مونږ دلته کال کالای شو مونږ دلته کال کالای شو زه به دغه کال کې دونه بعد به زه څه وکم دا پروګرام برن کم چرن مکړلو اواله مو سره چې دا کوم دوه شي نه راوستل دی د پرسن کلاس راوستل نامه او د رول نمبر مارکس موږ سره د سپورټس په بیس باندې د مارکس ملاو شوی اکیډمیکس مارکس څومره اکیډمیکس ما دا لیست په پرسنټیج کې دا مارکس دي ټوټل مارکس څومره راوړل ټوټل مارکس موږ سره 125 دا هر کس مارکس کیلکولیټ کیږي لیست چې دا کوم مطلب د اکیډمیک مارکس دي چې دا ټیسټ اخسته مختلف قسم ټیسټ وي پاغه ټیسټ باندې پلس په سپورټس باندې دغه ډول اګریګیټ یو وخت اګریګیټ مارکس د موږ سره دغه اګریګیټ مارکس راوړل نو نارملی اوس کوم وکړو موږ یو جنرالایز کلاس واخستو یو نن ډیرایو کړل کلاسونه دغه ملټیپل کلاسونه بیا سنگل کلاس ډیرایو کړلو او دغه ډیرایو کلاس په بیس باندې د چایلډ کلاس چې د چایلډ لپاره دا بیهیو کوي پیرنټ او د چایلډ چې د لپاره بیهیو کوي پیرنټ د هغه پیرنټ کلاس چې څومره فنکشنز دي دا موږ شکل دا موږ اکسس کړل موږ انیشلایز کړل نو امید ده چې اوس په تاسو ته لږ ډېر کلیر شوی زه ګورم چې په دا بل اگزامپل کې دا ایگزیکیوټیبل کوډ شوی دا به زه بند کړم ښه دلته به یو شی پکې بل ورته ایډ کړم په دغه کې به زه ایډیټینګ وکړم نارملی دا کلاس بیرته ایکسپلین کړم دا خو مو غالبا چې ایکسپلین هم کړلو خو دا به په لږ به کسټمایزیشن پکې ما کړی ګوره موږ سره یو سټوډنټ کلاس ته دی او بل تاسو ته ما وویل غالبا هیدر نشته دی هیدر پښتنه وکړله چې دا دلته چې کوم موږ ډیټا ممبر اخلو دا چې کومې موږ سره د لوکل ویریبل دی په لوکل ویریبل کې موږ دا سیم ویریبل ډیکلیئر کالی شو تاسو نه زه پښتنه کوم دا ډیکلیئر کېدی شي که نه ما چې لیکلي خو ډیکلیئر کېدی به شي په دغه کې به څه شی وي دغه کې به څه پرابلم رادرومي نارملی کله هم چې په دغه فنکشن په دغه کرلی بریس کې دننه دا ویریبل ته ولیکي دا ویریبل ولیکي او دا ولیکي نو دا دواړه موږ سره څه شول سیم خو شول دواړه بیهیو کوي لایک لوکل ویریبل اوس په دغه ټیم کې کمپایلر کنفیوز شي چې دا کوم نیم چې دا فرست مطلب د ایکول په دواړو سایډو باندې به نیم راشي کنه اساینمنت چې موږ کوم څه کو دغه ته به موږ دا ایکول کو کنه اساینمنت په ایکول په منځ کې د ایکول اپریټر ولیکو لکه نارملی دلته به موږ ان لیکل او دلته به کمنټ کړته ولیکم لاندې ورته نه وخم چې لاندې زه څه کوم موږ نارملی څه کو موږ ولیکو نیم نه نیم څه وی دا وی دا نه بعد موږ ایکول ولیکو دلته چې کوم ویریبل نارملی دلته به موږ ان لیکلو دلته کومه دا نیم ولیکلو نو کمپایلر په دغه کوډ په ایگزیکیوشن کې نه پیږي چې دا لوکل ویریبل دی او کدا لوکل ویریبل دی نو دغه لپاره به څه شي کې نارملی ګوره دا چې کوم د ویریبل دی دا د فنکشن ویریبل دی دا د آبجیکټ حصہ نه ده نارملی مونږ کله چې په میموري کې که تاسو خیال وکړو په میموري کې تاسو ته هر آبجیکټ ډرا کړی په پیرامیټر کې چې کوم ویریبل یا مو چې په تاسو ته ډرا کړی دي ګوره چې زه کله ګرافیکل تاسو ته دا شی ډرا کوم دلته به زه تاسو ته وښیم زه چې کله ګرافیکلی دا شی ډرا کوم
نو په څه طریقه ډرا کوم فور ایگزامپل مو سره یو آبجیکټ تای memory point of view سره مو سره یو آبجیکټ تای دا یو آبجیکټ ته دلته مونږ چې وکړو دلته مونږ سره د آبجیکټ چې کوم ته مونږ ډیټا ممبر یو داسې وي کنه فور ایگزامپل دلته مو سره چې x یو لوکیشن دی y یو لوکیشن دی دا مونږ نورمالي دلته تاسو ته موډ راکړي که دلته مونږ سره څه پروټیکټډ ډیټا وي مونږه پروټیکټډ ډیټا په دوزه کې ولیکو پروټیکټډ ډیټا فور ایگزامپل مو سره چې z دی دا لیکو بیا دلته مونږ سره دا کوم لاست پوزیشن دی دا لاست پوزیشن چې د پوره دا د فنکشن د پوره دی کنه نورمالي پبلک تای خو پبلک کې مونږ سره چې وی فنکشن وی اوس مونږ په کیس کې دلته یو فنکشن دی فور ایگزامپل مو سره دا فنکشن چې سیټ فنکشن دی اوس په دغه سیټ فنکشن کې دننه مو سره چې شی مختلف قسم ډیټا وی فور ایگزامپل مو سره string type ډیټا ده دغه علاوه integer type ډیټا ده دغه علاوه فور ایگزامپل float type ډیټا ده دا integer float یا string type چې کومه ډیټا موږ سره راغلي دا موږ چیرته په دغه میموري کې نه ډرا کړي موږ صرف شی ولیکو موږ دا فنکشن ولیکو نورمالي چې کوم د فنکشن ویریبل وي دا په میموري کې مطلب تاسو سره سپیس نه نسی دغه څه مطلب شو مطلب دا ډیټا د ټمپرری ټایم د پوروي بیا لاست شي کیلکولیشن ټایم کې دا یوز شي په میموري کې دا سیو کیږي نه دغه وجه نه دا موږ سره شي دا لاست کیږي دغه وجه نه موږ دلته په میموري کې په دوزه کې چې دا کومه میموري فنکشن ایریا ده په دغه کې موږ دا نشو کوو دغه ته موږ څه یایو دغه ته دا اصل کې د بلاک لوکل میموري ده او دا چې کومه موږ سره دغه موږ ګلوبل میموري یو لوکل ګلوبل میموري کې موږ سره فرق دی ګلوبل میموري تھرو اوټ د کلاس کې په هر ځای کې اکسیسیبل لوکل میموري چې په کوم ځای کې ته ولي کې صرف په مخ بلاک کې دا اکسیسیبل وي نو نورمالي د لوکل میموري د امبیګوټي د ختمېدو لپاره موږ چیک کو ما دوزه کې څه لیکلای دا نیم مې لیکلای اوس دا نیم په دغه نیم کې فرق دی دا میموري چې کومه دا د آبجیکټ حصہ چې آبجیکټ حصہ نو د آبجیکټ لپاره دلته موږ د یو بلټین پوینټر لیکو دا یو پوینټر ویریبل دی دیس دغه څه مطلب دی دیس او دا نه بعد به ته دا ایرو ټایپ لیکي مطلب یو دیش او بیا پسې دا ګریټر سیمبل دا نه دا ایرو سیمبل جوړ شي دا مطلب دی چې دا نیم هغه ویریبل زه وخم چې کوم د آبجیکټ حصہ ده یو آبجیکټ حصہ کومه ده دا یو کدا ده د دوه موږ سره په پروګرام کې دي اوس د ستیمر ته په بل ته په ډایګرامیټیکلی وخلا چې دا چې کومه دا موږ سره د آبجیکټ حصہ ده دا د آبجیکټ حصہ ده نو دا دوه چې کوم دي دا آبجیکټ حصہ نو زه چې دا ته دایم چې هغه ویریبل کې واچوه چې کوم په آبجیکټ کې دی نو د پر موږ سره دا سینټیکس دی چې ته به ولیکې دیس کچا نه پښتنه وکړه چې دا دیس څه بلا ده دا یو بلټین پوینټر دی چې دا تاسو سره ambiguity resolve کوي په ټیم کې چې تاسو سره په سیم نامه دوه ویریبل راشي نو دا موږ سره نورمالي دا سیم دا چې کوم ویریبل دی دا کوم ویریبل دی دا لوکل ویریبل دی د بلاک ته نورمالي چې کوم دا موږ سره دا سټیټمنټ دا څه کوي څه ریپرزینټ کوي دا ریپرزینټ کوي چې دا ډیټا ممبر د کلاس ولا ډیټا ممبر دی او چې دا کوم دغه سیټ دا لوکل پیرامیټر دی مله دلته مو ته په کمنټ شکل کې لیکلي چې تاسو ته پته لګي دا د سټیټمنټ څه مطلب دی دا سټیټمنټ دا مطلب دی چې په ایکوال په دغه سیټ چې کوم ویریبل دی دا د کلاس ډیټا ممبر دی د ایکوال په دغه سیټ باندې چې کوم ویریبل دی دا لوکل پیرامیټر دی لوکل پیرامیټر د چی دی د فنکشن والا نو موږ سره په دغه کې امبیګوټي ختم شي نورمالي کله چې موږ دواړه په سیم صرف مطلب دا شی ته ختم کو نو دا دواړه موږ سره بیهیو کیږي لکه دواړه لوکل ویریبل فلان کې زه خو لوکل ویریبل کې ډیټا نه اچم زه خو په دغه آبجیکټ چې کوم ډیټا ممبر دی په دغه کې ډیټا اچم نو د ډیټا ممبر د دغه کنفلیکټ د ختمېدو پر اوس کدوځه کې زه ان ولیکم نو دا موږ سره کلیر شي بیا به موږ ته امبیګوټي نشته نیم په دغه ایریا کې ګلوبلی شي دی دغه موږ سره آبجیکټ دی د آبجیکټ ممبر دی په دوزه کې ان شیر ان یو لوکل ویریبل دی نو دا به موږ له په دغه باندې ایرر نه راکوي اوس دغه نه بعد که زه وغواړم چې ډیټا شو کم نو دلته موږ سره امبیګوټي چونکې دغه کې د پیرامیټر نشته چې نشته نو موږ ساده شی لیکلی دا ایرو سره نه لیکلی نیم هم لیکلی نمبر هم لیکلی اوس د چې کوم زما د سپورټس کلاس ته انهیرټ او ما کلاس ته چې دغه نه مخکې مو ته ایکسپلین کړلو ما ورچولی انهیرټ کړو سټوډنټ کلاس په چې کې په سپورټس کې او دلته مو چې وکړلو دلته سپورټس مارک دلته مو چې واستو سپورت مخکې مې ایس صرف لیکلی و کمپلیټ سپورټس مارکس دلته بیا مو سره کنفیوژن دی چې کنفیوژن دی نو دا سپورټس مارکس سره به زه څه ولیکم مخکې ته به ورسره دیس ولیکم دا ایرو سیمبل به ولیکم او دا به مو سره بیهیو کوي هغه لوکل ویریبل په تور باندې
چونکې دغه ځای کې په پیرامډر کې شی نشته چې نشته کې امبیګوټي نشته دا به ما سره په سپورټس د چې کوم پروټیکټډ ډیټا ممبر دی په کې کومه ډیټا ای هغه ډسپلی کی بیا موږ چې کوم د سټوډنټ کلاس پبلکلی انهیریټ کړو چې شینه اکیډمیک کلاس موږ د سټوډنټ نه ورچوالي پبلکلی انهیریټ کړلو اکیډمیک موږ په کې چې واستو اکیډمیک مارکس او دلته چې دا کوم ویریبل واستو دا اکیډمیک مارکس دواړه سره سیم شول چې سیم شول دلته به کنفیوژن براسي د سیم نیچر د ویریبل لپاره یا سیم نیمینګ او ویریبل دا به زه ختم کوم په چې سره دا کنفیوژن په دغه دیس لګېدو سره مطلب دا چې دا پروټیکټډ ممبر د دغه کلاس ولا چې کوم دی په هغه کې دا ډیټا واچو د لوکل ویریبل ولا بیا موږ سره ډسپلی کېدو کې چونکې دلته پیرامیټر نشته نو موږ سره نارمل ویریبل دی نارمل که زه راشم ریزلټ لا ریزلټ کې ما ټوټل ویریبل واستو ټوټل کې ما سره څه ما دواړه کلاس پکې څه کړل دا ما کاپی کړل دا دواړه کلاس پبلکلی ما کاپی کړل چې کاپی ما کړل نو دا سپورټس کوم ویریبل دی دا هم کاپی شولو اکیډمیک چې کوم ویریبل دی دا هم کاپی شو په ټوټل کې به ساين شي دلته چونکې ټوټل بل شته نو ځکه موږ چې دیس اپریټر سره نه لیکلای لاندې په شو کې که دغه ځای کې ته کال کوي او که لاندې کال کوي په تیر کې مې ته لاندې کال کړو دلته به په دغه کې وکسو ما سره چې شی په ریزلټ کلاس کې آبجیکټ ما واستو د بیس سټوډنټ کلاس فنکشن ما کال کړلو د سپورټس کلاس فنکشن ما کال کړلو د اکیډمیک کلاس فنکشن ما کال کړلو د ریزلټ کلاس فنکشن ما کال کړلو او دغه نه پاس د ریزلټ کلاس دویم ډسپلی فنکشن ما کال کړلو دا پروګرام به زه کمپایل کم کمپایلیشن کې د ایگزیکیوټیبل کوډ راشي ایگزیکیوټیبل کوډ راغلو دغه نه بعد به زه څه وکم دا کوډ به زرن کم چرنه کم او ما سیم ریزلټ کوم موږ له پتیر کې راکړل شوی او ما ته په دغه باندې میلاو شولو او څه ایرر شی پکې ور نه کړلو نو کلم چې موږ دواړه نیمینګ کنونشن سیم ساتو نو بیا به موږ چې کو د آبجیکټ چې کومه ډیټا ممبرز وي د اکثره به دیس او د ایرو سیمبل بلیکو دا موږ سره د ملټیپل انهیریټنس او د ملټیپل انهیریټنس د وجه نه چې کوم امبیګوټي راسي یغ ریلیټډ دا کور ان شاء الله په نیکست کې به ملټی لیول انهیریټنس او یغ سره کوم ریلیټډ کنسپټ یا په نیکست کلاس کې چې ژوند دی ګورو